السلام علیکم په کوکینګ وذ حمیره کې تاسو ته خوش آمدید وایو. نن به موږ پخوو د غوښه او الوګانو. دې دپاره موږ پکار دی 1 کیلو غوښه، لږ د ګډلم، 1 چمچ وچه دڼیا او 1 چمچ د ادرک او د هوږې پیسټ، 3 ټماټرو او نیم کیلو الوګان چې داسې کټ شوي دي. ټول نه پهله به موږ غوښه په کوکر کې واچوو، بیا ادرک او د رسن دا پیسټ به پرې ور واچوو، دا وچه دڼیا به پرې ور واچوو، مالګه به هم ور واچوو او ښه به یې وروړو. سر به پرې بند کړو او چې دا غوښه نیمه نیمه پخه شي نو د دې نه بیا یخني وباسو او بیا به یخني پکې بیخي وباسو چې وچه کلکه شي، چې نیمه نیمه غوښه پخه شي. بیا پکې دا غوړي به پکې ور واچوو، څومره چې تاسو د خپلې اندازې مطابق ور اچوئ که نه، نو دا د خپل اندازې مطابق غوړي پکې ور واچوئ. او په دې ځای کې بیا ما ویډیو لګول به خو هغه لګېدل نه وه، په دې باندې ستاسو نه معذرت غواړو. بیا پکې ټماټر ور واچوئ او الوګان به ور واچوئ او دا مساله به پکې چې کوم پیکټ دی که نه د کړي والا مساله دا پکې ور واچوئ او د یخني به پکې ور واچوئ. یخني به پکې ور واچوئ چې ښه دغه شي، ښه ولړی شي، لږ خوب کېږي نو بیا پرې سر کېږدئ. دا نو ځکه چې زموږ دا غوښه خو نیمه نیمه پخه ده که نه، نو بیا پرې سر کېږدئ چې دا غوښه ښه پخه شي، سره پرې کېږدئ چې غوښه ښه پخه شي او دا الوګان هم ورسره پخه شي. نو دغه دی ګوره، دا ګوره زموږ د الوګانو ترکاري تیاره ده، زموږ الوګان او غوښې والا ترکاري تیاره ده. دې دپاره زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او شیر یې کړئ، ځکه چې ستاسو په لایک کولو او ستاسو په شیر کولو، شیر کېدو باندې او په سبسکرایب کېدو باندې موږ ته ډېر سپورټ میلاویږي. زموږ چینل نوی دی، په دې مخکې تلو باندې زموږ سره مدد وکړئ. تھینک یو.